صحت برای همه، روختیا د ټولو لپاره. که غواړی چې د مرضونو د مخنیوي لارې چارې ولټوي، پس شنونده برنامه صحت برای همه باشید. روختیا د ټولو لپاره. درمنو اوریدونکو او در ژوند د روغتیا د خبرونې مینوالو، بیا هم زموږ د دیونه خبرون ته شرغ لاست. او په دې خبرونه کې موږ د ډاکټر صاحب مریم زرمتی سره، چې د رواني ټولنیزو چارو سلاکاره ده، او دوی سره موږ د دې په اړه چې د تنکیو ځوانانو او ماشومانو د ذهن وروسته پاتې کېدو په اړه خبرونه لرو، او هیله کوو چې تاسې هم په پوره غور ورته غوږ شئ. ډاکټر صاحب، که تاسې له داسې مریضانو سره مخامخ کېږئ، په لومړي برخورد کې دوی سره څه ډول تاسې برخورد کوئ؟ یعنې د دوی نه څه پوښتنې کوئ چې دوی تاسې ته راشي مراجعه وکړي؟ تاسې څه پوښتنې د دوی نه د دوی د اقاربو څه لرئ؟ اکثرا خو داسې ماشومان خو مشکله وي. ماشومان مثلا تر 15 کاله عمر کم وي، د هغو سره کار کول په خپله ډېر مشکل کار ده، په دې چې هغوی قوه د افهام و تفهیم نه لري. دوی په خپله نه پوهېږي څه مشکل لرم، او چون په خپله تر هغه عمره پورې دوی خودکفا نه دي، د هغو سره کار کول ډېره ګرانه خبره ده. پاتې شو د 15 کلو نه په لوړ عمر کې ماشومان او تنکي ځوانان دوی چې اکثرا راځي، فامیلونه دوی راولي. د دې په نوم دوی راولي سي، دا یو عقلي او عصبي کلینیک ده، یا د روان چون هلته موږ په لوحه باندې لیکلی سي کلینیک رواني اجتماعي. نو د دې رواني پوهه په خلکو کې دا ده سي، روان یعنی هر هغه مریضي سي په اعصابو پورې اړه لري، یا په دې سیستم د عصبي پورې اړه لري، باید په همدې مراکزو کې تداوي سي. دوی د ماشومان په فامیلونه یالته راولي، او وخت چې فامیل راوستل موږ پوښتنه تر کوو چې ښځه مثلا څومره وخت کېږي چې دا ماشوم داسې ده. اکثره ماشومان مثلا موږ یو فامیل درلودو چې په هغه فامیل کې مور و پلار اته اولاده درلودل، په اتو اولادو کې یې 15 MR ول یا منټل ریتارډیشن ول. خاص دلیل هم دا و چې یو خو د مور و پلار په خپل منځ کې د تره لورو تره زوی بود سره، دوم داسې دا مور په هر وخت د حمل کې چون یو فامیلی مشکل دوی درلودو، ډېر شدید جنجال یې درلودو، نو دا همیشه تر ډېر زیات روحي فشار لاندې وه، ډېر زیات روحي فشار. او هر ماشوم چې پیدا کېدو په اولو مراحلو کې یې دې نه سوی کولی چې تشخیص ورکړي، وروسته وروسته دا لویږي. د دوی په منځ کې صرف یو زوی او یو لور هغه صحت دي، نور تقریبا څلور زمانه یو لور دا ټول منتل ریتارډیشن دي. د دوی سره موږ صرف همدا کار کولی شو چې کله دوی راشي، فامیلونه اکثرا له ډېره تشدده له دوی سره کار اخلي، وږي یې، توهینوي یې، تحقیروي یې، مثلا ډوډۍ نه ورکوي، یا چرته بیایی نه. په دې په دې ټولنه کې دوی سره دا یو مفکوره موجوده ده، شرم ده، د دې اولاد لیونی ده. حالانکه د موږ په هغه څوک سي عقلي و عصبي ناروغي ولري، یا یو سیستم عصبي متضرر سوی او هغه مکمل یا یو شیزوفرینی خواته تللی، یا یو نور عصبي مشکلات ورسره مخامخ وي، هغه یو علایده بحث ده. دا بحث یو حالت ده سي، دا مریض ډېر زیات عاطفي وي، دا ډېر زیات عاطفي ته ضرورت لري، ډېرې مهرباني ته ضرورت لري. قدرمنو اوریدونکو او د ژوند او روغتیا د خپرونې مینوالو، زموږ خپرونه په همدې ځای پای ته رسیږي، او په دې هیله چې تاسو ته مو ګټور معلومات درکړي وي، او بیا هم که د ژوند او روغتیا د خپرونې په اړه کوم وړاندیز یا نیوکې لرئ، نو مهرباني وکړئ له موږ سره یې په دغه شمېره ټیلیفون شریک کړئ. 0595924 اتیا تکرار د شمېرې 0595924
دواتیا، سالوراتیا، اواتیا. او ما تا اجازه را کلی. صحت برای همه، روختیا د ټولو لپاره. که غواړی چې د مرضونو د مخنیوي لارې چارې ولټوي، پس شنونده برنامه صحت برای همه باشید. روختیا د ټولو لپاره.